چې د ژوند هره یوه لمحه تصور ور دی د ژوند هره یوه لمحه تصور ور دی او لګېدلی مې د اور د زړه په کور دی او عشقه زه د ستا د درده څه خبرم عشقه زه د ستا د درده څه خبرم چې د ستا په ډډ کې ننه دومره زور دی ډېر ښه غزل دی چې په خپله خاوره همسایانو غوندې شپې تېروم په خپله خاوره همسایانو غوندې شپې تېروم په چوپه خوله لکه ګونګیانو غوندې شپې تېروم او د حق اواز مونږ چاته وکړو فریاد د حق اواز مونږ چاته وکړو فریاد افسوس افسوس د یتیمانو غوندې شپې تېروو او د قوم مشرانو لږ د خدای په خاطر فکر وکړئ د قوم مشرانو لږ د خدای په خاطر فکر وکړئ تر څو به مونږ د غلامانو غوندې شپې تېروو او د داسې ژوند نه خو بس اوس مونږ را مرګی پکار دی د داسې ژوند نه خو بس اوس مونږ له مرګی پکار دی په خپل وطن کې د بندیانو غوندې شپې تېروو او د خپله خاوره مې د خپلې مور نه کمه نه ده ډېر ښه د خپله خاوره مې د خپلې مور نه کمه نه ده ولې بیا مونږ د غدارانو غوندې شپې تېروو او په شتا وزرو کې مونږ داسې بې وزرو ښکارو په شتا وزرو کې مونږ داسې بې وزرو ښکارو لکه پنجره کې د زرکانو غوندې شپې تېروو او غپوره پورته شه راویښې کړه جذبې د زلمو غپوره پورته شه راویښې کړه جذبې د زلمو څوک به په ډار د ګیدړانو غوندې شپې تېروو ارشاد بل برته سره ووایم نو چې هغه سپرلي هغه ګلونه څه شول هغه سپرلي هغه ګلونه څه شول هغه رنګین وختونه څه شول هغه لالا او د شندي ګلونه هغه لالا او د شندي ګلونه هغه د للمې بارانونه څه شول او منګي په سر به وي روانې جونه منګي په سر به وي روانې جونه لکه د زاڼو کترونه څه شول او کله به لر کله به بر تېرېدې کله به لر کله به بر تېرېدې هغه چرچڼو لوی سیلونه څه شول او هغه حجرې کې نګري په غاړه هغه حجرو کې نګري په غاړه چې ولاړ به چلمونه څه شول او پاس پاسمان کې په چغار تېرېدې پاس پاسمان کې په چغار تېرېدې هغه د زاڼو اوازونه څه شول چې د یو بل په مینه نه مړېدل چې د یو بل په مینه نه مړېدل هغه د مینې نه ډک زړونه څه شول ډېر ښه او تل حجرې وې پر آباد مدام تل حجرې وې پر آباد مدام هغه یارانو محفلونه څه شول او غپوره پاتې د نیمګړې دنیا غپوره پاتې د نیمګړې دنیا زمونږ پلاران زمونږ نیکونه څه شول